بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نند سوزر دلاسة دا درس دخبل وخنا لکسات مخکی بیانیگی یا سو وقت مخکی او انشاءاللہ روان دری یا دو ورځې به هم پا خپل وخت باندی پا دی مبارک کتاب کې کتاب بلوغ المرام پا دی که در روجی مسائل منگ بینول او در روجو پا مسائلو کې یا پا کتاب الصیام کې منگ پینزلس حدیثون بین کلیو. آخرنه حدیث دا عائشه رضی اللہ عنها بین شیو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم، ولكنه أملككم لإربه يا لأربه. متفق عليه واللفظ لمسلم، وزاد في رواية في رمضان. ده حديث بورا تفصيل سر بيان شيو چه يو سليخ پل بيبي پروجيكي خكولا ولشي او كنا او دغشان داغی سر پروجه که مباشرت که ولیشی او کنه لدی مسلو وزاحت شه و پخپل مقام کی. نن با انشاءالله دا عبدالله بن عباس دا حدیث نشورو کو. وعن ابن عباس رضی الله عنهما ان النبی صلی اللہ علیه الصلاة والسلام احتجم و هو محرم و احتجم و هو صائم، رواه البخاری. محکی وای. عن شداد بن أوس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على رجل بالبقيع وهو يحتجم في رمضان، فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. رواه الخمسة إلا الترمذي، وصححه أحمد وابن خزيمة وابن حبان. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أول ما كرهت الحجامة للصائم أول ما كرهت الحجامة للصائم أن جعفر ابن أبي طالب احتجم وهو صائم، فمر به النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أفطر هذان. ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم بعد في الحجامة للصائم، وكان أنس يحتجم وهو صائم. رواه الدار قطني وقواه. دا دری حدیثونه ای دا حجامی پا بارکه که تا استیادی نما تیرشیوی درس که دا خبر بین کلی و چه پا حجامه بندی رو جمع تیگی و کنه دا اختلافی مسئله دا او خس سخت اختلافی مسئله دا معمولی اختلاف پا کی نده وجه داره چه طرفین و تا حدیثونش دی لکوز حدیث دا عبدالله بن عباس تا گورده امام بخاری را وله ده أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم. پیغمبر صلى الله عليه وسلم حجامه وکړه او هغه د احرام په حالات کې و، واحتجم وهو صائم او حجامه کړې و هغه د روجې په حالات کې و. دا دویم حدیث دی شداد بن اوس دی. دا حدیثونو ترجمه به وکړو، به یوه مسلې بیانو. دویم حدیث دی شداد بن اوس رضی الله عنهما دی، او شداد بن اوس ابن ثابت الخزرجي رضی الله عنه لده كنيت أبو يعلى. ده شداد بخبرهم صحابي ده، وده ده بلار أوس هم صحابي ده، أو ده ترى حسان بن ثابت رضي الله عنه أغم صحابي ده. ده ويجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيو كسبان دي تير شو بالبقية وبقيكي وهو يحتجم في رمضان، أو ده سريلي جو حجامي لقوله ده رمضان بمياشكي. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی افطر الحاجم والمحجوم، دا سوک چی وینه و باسی دا دم رو جماعت شو، دا چا دا پار چی و باسی دا دم مات شو. رواه الخمس الا الترمیذی. دا حدیث امام ترمیزین علاوه سنن والم را ورده، امام احمد را ورده، او امام احمد ابن خزیمه ابن حبان دیتا سیوی لی. بیدی دریم روایت تو گرد انس ابن مالک رضی اللہ عنه ويجي أول ما كرهت الحجامة للصائم، فأولكي دروجتي إنسان دبارة حجامة منوا
او غدسي چې جعفر ابن ابي طالب رضی الله عنه ورز حجامه لګوله وهو صائم وقدر وجيب په حالات کې. فمر به النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم په هغه باندې تیر شو نوي افطر هذان د دوانو روجه ماته شو. د دوانو څنګه لګونکي او چاله چې لګي د دوانو روجه ماته شو. ثم رخص النبي صلى الله عليه وسلم بعد في الحجامه للصائم بیا پیغمبر صلى الله عليه وسلم د هغې نه بعد وی اجازت ورکو روجتي دپاره د حجامې لګولو. وكان انس يحتجم وهو صائم او انس بن مالك رضي الله عنه بخبله حجامه لګولا او غبد روجي په حالات کې. دا روایت امام دار قطنی را وړه دی او هغه مضبوط کړم دی. اوس دې مسلې کې اشکال دی خوازیه کنه ځکه چې حدیثونه بالکل دی یو بل په خلاف دي. اول حدیث کې داری چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا د بخاری روایت دی امام مسلم هم راوړی دی خو امام مسلم دیزې پورې راوړی دی بس چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حجامه وکړه یا حجامه یې ولګوله او هغه د احرام په حالات کې و. دی ورسره نه دی راوړی وهو صائم چې هغه د روجې په حالات کې و. دا امام مسلم نه دی راوړی دا صرف امام بخاری په روایت کې دیسې راغلی دی. نورو امامانو هم دا روایت راوړی خو په دې باندې په دیزې کې اعتراض دی په دې روایت باندې وهو صائم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په داسې حالت کې حجامه ولګوله چې د روجې په حالت کې و. بعضو محدثینو دا لفظ کمزوری کړی دی وهو صائم وي دا په دې روایت کې صحیح نه دی. او هغه امامانو کې یو امام احمد بن حنبل رحمه الله دی امام احمد وي دا زیادت صحیح نه دی. او ځکه امام مسلم په خپل روایت کې ورسره دا نه دی راوړي. امام مسلم دغه روایت راوړی دی وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم حجامه ولګوله هغه د احرام په حالات کې و فقط وهو صائم پکې نشته. دشان شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله و امام ابن القیم دویم دا خبره کړی ده. هرچی امام بخاری ده امام ترمیدی ده امام ابن حبان ناغوی چې دا صحیح دی. دا خود اولنی روایت ده. دویم روایت بیا د شداد ابن اوس ده. دا صحیح روایت ده او ډیر علما او لوی لوی محدثین دې روایت ته صحیح ویلي دي. تر دې چې امام ترمذی رحمه الله وی ما د امام بخاري نه تپوس وکړو د دې حدیث په باره کې افطر الحاجم والمحجوم چې د حاجم او د محجوم د دوانو روجه ماته شوه. ما وی د امام بخاري نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې حدیث باره کې تپوس وکړو وی هغه ماته وی چې په دې باب کې د دې نه صحیح حدیث بل نشته. نو دا حدیث امام بخاری صحیح کړی دی امام احمد امام ابن المديني امام عثمان الدارمي امام ابن خزيمه امام ابن حبان امام حاکم او نورو ډیرو امامانو دا حدیث صحیح کړی دا اولنې دا دویم روایت شداد بن اوس. هرچی دا دریم روایت دی دا دریم د انس بن مالک دا نو د دې په باره کې بعضو محدثینو دا ویلي چې دا روایت کمزوری دی وجدای چې دا شاذ دی متنیم شاذ دی او سندیم شاذ دی. او هغه دسې په روایت کې دسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په جعفر باندې تیر شو د فتح مکې په موقع باندې حالانکه جعفر رضی الله عنه د هغې نه مخکې شهید شوی دی. نو دغه ټیمه پورې جعفر رضی الله عنه څنګه وو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ووی چې افطر هذان. نو دا روایت خو د دې مسلې نه وباسه. پاتې موږ سره دوه روایته شو. یو د عبدالله بن عباس امام بخاری راوړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حجامه ولګوله او هغه د روجې په حالات کې و. او دویم روایت د شداد دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی خوازیه افطر الحاجم والمحجوم د دوانو روجه ماته شوه. اوس به څه کوو؟ راځو دې مسلې له چې سبق وو. خو دا فایده یې د ساتي احتجما دا په اصل کې دا ټکی اخیستی شوی د حجم نه. حجم او حجم په عربۍ کې مس ته ویل کېږي. المس یو شی راښکوده او ځکه عربۍ کې حجام ته څوک چې حجامي لګوي هغه ته مساس ویل کېږي. مساس په دې معنی سره راځي چې د خلکو نه وینه راکاږي او وینه راوباسي. نو یو خو دا فایده یې ده ساتي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې په کوم کس باندې تیر شوی و او هغه په بقی کې و د رمضان په میاشت کې حجامه لګوله دا څوک و؟ نو یو روایت کې داسې راځي چې د جعفر بن ابي طالب و.
بعض علماء ویلی وی دا معقل ابن سنان رضی اللہ عنہ او چا دا ویلی چی کی دیشی پا خپل شداد ابن اوسو خوزانی ننی یاد کرده بس دیسی ہوئی چی او سلی حجامل اگو لگو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا بیوی چی بالبقی دا شداد پا دی روایت کی زوی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یو قسمانی تیر شو بالبقی پا بقی کی امام زہبی پا دی تکی بانی سخرت کرده بقی باندی وی که دا بقی نموراد اگا مقبرشی کم چی مدینه کی دا نو بیا خدا خبر کم زوری زکی چی دا واقع دا مدینه نا دا خدا مکی دا او کچر تا دا بقی نموراد بازاری نو بیا سهی دا کل پا عربی کی بازار تم بقی ویلے کی سوال وزدل تا دا دے دا طولو نا اهم سوال او طولو پزرونی کی بدائی چی کم خبر براجح او مضبوط ای نو پا دی کی دا علماء اختلاف تے اولنی قول دے دا دریو ایمو امام ابو حنیفہ امام مالک امام شافعی او بزنور علماء اغو دا وی چی روجب پا حجامی سر نماتی ولی وی دلیل دا اگر عبداللہ ابن عباس دا روایت تی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجامو لگا ولی وغا دا سب پا حالات کیو دا روجی پا حالات کیو وی اغو دا وی دا روایت دا امام بخاری دے او دا شداد دا روایت پس حیحینو کی نیچ تیون دا روایت دا غینوی مضبوط تی بل اغو دا خبر کی وی بازو روایتونو کی دیسی رازی یا بازو طرقو کی چی دا واقع پا حجت الودا کی را پی خشوی دا او حجت الودا اخرنے کال دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جون کی او دا شداد دا واقع چی را دا فتح مکی پا موقع باندی دا نوی دی حدیث عبداللہ بن عباس دی حدیث دا شداد دا حدیث منسوخ کو اخرنے مسئلہ دا شوا چی حجامل اگول در وجتی انسان دا پارسش ہوئی اغوی جائشو دا یو قول دے دویم قول پا دے مسئلہ کی دا دے او دا دا امام احمد بن حنبل رحمه اللہ امام اسحاق بن راہوے امام ابن مہدی اوزائی ابو ثور ابن المنذر ابن خزیمہ ابن حبان امام حاکم ابو الولید النیسابوری شیخ الاسلام ابن تیمیہ امام ابن القیم دا دی طول دا قول دے چی روجب پا حجامی لگولو سرماتی گی حجامی تعریف ما کرو پا تیرشوی درس که پختو که او دا خکر لگولوی او دا خکر لگولو تا پا دیوی چی پخواب پا دی خکر سروی نویستا پا غزی باندی با خکر ولگو بیا با پی دا چا چی با دا وینا ویستا دا دی بلکسن دو بیا پا خلی سر دا وینا راک کو دا هوا بی راک کو دا ناغی سر با دا وینا دی بدن نراواتا نو حجامی معنی خکر لگول دی خد دوی دلیل سر دی دوی دلیل دا قدر شداد رضی اللہ عنہ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی افطر الحاجم والمحجوم او دا حدیث کا صحیح سند والا دا سنچی مقی تیر شو نو دا دی بل حدیث بس جواب کی دوی تداوی لکی عبداللہ بن عباس دا حدیث بس جواب کو نو دا غی جواب دا دی چی یو خدا تکے و هو صائم دا زیادت باز علماء کمزور اگن لے لکا امام احمد بن حنبل امام یحیی بن سعید القطان اغم دا ویلوی دا زیادت کم زوره شیخ الاسلام ابن تیمیر رحمه اللہ نوی سیدی سیده چی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم احتجم و هو محرم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجامه اکڑا و اغد سب پا حالات کیو دے حرام پا حالات کیو امام ابن القیم ناشنا خبره کرده وی چی سی خبر داده چی دا حجامی سر رو جمع تیگی هر چی دقا حدیث تا عبداللہ ابن عباس تا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجامہ ولگا ولو آگا دا روجی پا حالات کیو نو یوسو خبری با منگ تا ثابتے بیا با دا ثابتی گی چی آو دا حجامی لگا ولو سر روجی ماتی گی اسو خبری دا دی یوا یو با منگ تا دا ثابتے چی دا روجی دا پیغمبر چی کم اینو ولی وا دا نفلی وا کا فرضی وا کی دیش نفلی وا کنے نو نفلی روجی ماتا ول جائز دی کی نہیں جائز چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نفلی رو جوا حجامی تیزلو شو حجامی ولگا ولا رو جای ماتا شوا کی دیشی کی نیشی کی دیش دویم خبر دادا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود سفر پا دوران کیو مقیم خونو کنو او مسافر تا اجازت تا چی رو جا ماتا کی نو دا بدل تسابیتے چی پیغمبر ولی مقیم دویم خبر دادا کی دیشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیمار شوی دا بیماری دلسه حجامی تا زورت را گلی بس حجامی ولگا ولگا
سلورم مسألة دا دا چه دا بسابيته چه دا عبد الله بن عباس دا حدیث دا بلنا ورست دا دا سلورونا خبری که دوی ثابت کلنو بیا دا ثابتی گی چه آو حجامی لگولو سر رو جماعتی خود دا سلورونا نیشه ثابت ولی بل خبر دا لکه من بکی سوچو کو دی راوی صرف دوم روی چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجامو لگولا واقع دا روجی پا حالات کیو بس دا خبر خود سر بیا ونکلی چه آقا بیا پا دی روجی باندی پاتی شیر او روجی وا لکه اس دیسی مثال تاسو لدر کمی یو کستی دا غنم دی احمد او تا ولی دو چه احمد حجامو لگولا دا روجی پا حالا روجی وا روجی وا و حجامی و لگولا ترا دی خلکو تدو گره رو اخه در روجی پا دوران که حجامه لگه یا وی چی دی سر روجه نماتی دا بگی تر زن نو زیادت که چاگه وی چی روجه نماتی کی دیشی اگه حجامی تا زورت راگه لی وی لگه ولی روجه ما تا شو پی تتی سا خبری چی مخ که روجه پورا کلی دا کنی دا پورا کلی نو کی دیشی دا احتمال شدی کنه چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دی حجامی سر روجه ما تا شو وی لگه ولی روجه پا حالات که روجه ما تا شو اروس تا بیا دا دی با قزاره ولی دیسیم کی دیشی که نزك والله أعلم زما خو خپل ځاني زړه په دې خبر مطمئن دی چې حجامي لګولو سره روجه ماتیږي او احتیاط هم په دې کې دی نو که د چا ضرورت راشي حجامي لګولو ته د رمضان په دې میاشت کې نو شپې ته دې لیټ کوي ځکه چې دلته دا مسله سخت اختلافي ده او طرفینو سره ښه ښکلي دلایل دي نو ځکه په دې مسله کې بیا احتیاط پکار دی او احتیاط دا دی چې د روجې په دوران کې ځان د ښکر لګولو نه او د حجامې نه وساتي والله اعلم دا محاصیل د مسلې ذکر کو نور چې د علماو کتاب ته رجوع علم علماو کتابونو ته رجوع کړو د هغوی د اختلاف ته نو دا اوږدې خبرې دي او پلنې خبرې دي خو ما صرف خلاصه دغه خبرو ذکر کړه یو کس دا سوال کولی شي چې زه صحیح شوه حجامی سر روجی ماتیگی ولی ماتیگی حکمت سری در سوال ده حجامی سر ولی روجی ماتیگی جواب ما آخرینی درس کتاب استاد خبر ذکر کرده و چه روجی چی ماتیگی نو پا دو قسم شایانو سر یا بدن تزی یا دا بدن نوزی دیزی که وست دی کم انسان دا پارا چه خکر لگو لے کیگی او وینه تیویسته کیگی دا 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 بدن وینه وزی دا غی دلا سا دے کم زوره کیگی دا غی وینه و تو دلا سا دے کم زوره کیگی نو شریعت اسانتیا پیدا کرا که پا دا باندی چه تا روجه او لوگا روجه او حجامه دوان را جمشی نو پا دا باندی لوگا را لے او روجه نیولی دا نو کم زوره شو نو شریعت دا اسانتیا پیدا کرو دا اللہ سبحانه وتعالی رحمت تے چی پا دی حجامی سر روجہ ماتی گی زکر که حجامی اکڑا روجہ ماتا شو بس کمزور شو وہ چی سخوری خورا زکر چی روجہ دی ماتا شو خانو دا دی بل سڑی روجہ ولی ماتی گی زکر چی پیغمبر خوی افتر الحاجب والمحجوم دا دوان روجہ ماتا شو دا دا چانے چی وین وزی دا خوازیہ دا چی رد روجہ ولی ماتا شو خدا سوک چی وینه و باسی ردر و جولی ما تیگی نداغی جواب داره چی پخابا طریقه داوا چی سشه به پا غزی بندی که خو کمزینه چی به وینه ویستا پا غی به سلوخه که خو یخکر به ولگو او بیا به اگر رخ کودو پایی که هوا به رخ کودا پا خلی سر نو کی دیشی چی ده دی رخ کودو سر ده ده خلی تسه لارشی وینه لارشی نداغی دلست شریعت وی جدوان رو جما تیگی وست که پا دی نو طریقو سر سوک حجامه لگئی او دا بدن نوی نو باسی نو صرف دا دغ سلی رو جمع تیگی دا چانه چی وی نویسته کیگی دا دی بل نما تیگی زیگی دلتا دا اگه یرا نیشتی چی یرا کیدی شو خلی تا وی نتیلی اگه یرا دلتا نیشتی دا فایده یادکی کسو کوی چی دی که حکمت سده بیا علماء دلتا دا مسلم بین کرده کم علماء چی داوی چی دا حجامی سر رو جمع تیگی نا اغوی بیا دام وی چی وز که یو سره را ولگی او خپل وینه ورگی او دراب پیونه بل چاله ورکی وی دی سرم رو جماعتی گی ولی دیگه چی مسئله یو شانده التا چی ده حجامه لگی ده وینه و تو سر کمزوره کی گی نا نو دقشان چی یو سره بل چاله وینه ورکی
نو دا وینه چې دې بدن نو باسي دې سره کمزوري کیږي کنه، نو د دینه بم دروجې په حالت کې ځان لري ساتي الا چې کله ضرورتي، لکه اوس یو کس ته د مرګ په حالت کې یو کس ته هغه ته سخت ضرورت دی د وینې، نو دې سیټم کې بیا ته هغه وینه ورکولی شي. او د دغو علماو د قول مطابق روجه دې ماته شوه، او د دې ورځ په بدله کې بیا بله ورځ روجه ونیسه، والله اعلم. د عائشه رضی الله عنها روایت راوړلی ان النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل في رمضان وهو صائم. پیغمبر صلى الله عليه وسلم په رمضان کې رانجي استعمال کړی و، هغه د روجې په حالت کې و. وجد حدیث امام ابن ماجه راوړلی به اسناد ضعيف، سند کمزوری، بلکې بیا پسې امام ترمیزی قول راوړی دی. امام ترمیزی دا وایي چې په دې باب کې یو هم صحیح روایت نشته. دا سند ولې کمزوری دی؟ د دې په سند کې راوی راځي سعید ابن ابي سعید الزبیدی، سعید ابن عبد الجبار چې دغه ابو سعید دی، الزبیدی الحمصي، او دا کمزوری راوی دی، ضعيف راوي دي. هذا دلالة على رواية سند شي دي غير كمزور دي. دلت بعض علماء بإمام ابن حجر بن يوني وك كري دا غدا ويديت بدي رواية كوي أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل في رمضان. ده في رمضان تكي ده دي بوهم كي واقع شوي ده بكي نشتي. رواية دي سيدي جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم رانجا ولا قول وهو صائم وغدا روجي بحالات كيو. سؤال دلت ده پیدا كيجي نو بیا دا کمزوری روایت راوړو ولې دلته؟ پخپل امام ابن حجر رحمه الله وایي چې دا روایت امام ابن ماجه راوړی دی باسناد ضعیف، په کمزوري روایت سره، په کمزوري سند سره. نو بیا ولې دلته راوړي؟ جواب داغې دا دی چې د فقه په ډیرو کتابونو کې دا حدیث دی، او د فقها چې کوم دي دوی اکثر حدیثونو ته نه ګوري چې سند یې څنګه دی. نو امام ابن حجر د فائدې دپاره دا روایت راوړو، وی واوره هغه مشهور حدیث چې کوم په کتابونو کې راځي، نو هغه ګوره سندن کمزوری دی. کله علما ضعیف حدیثونه د دې دپاره راوړي چې علم زیات شي، چې طالب علم ته پته ولګي، د دین زده کوونکي ته پته ولګي چې کوم روایت صحیح دی او کوم ضعیف دی. د دې دپاره هم په خپلو کتابونو کې ضعیف روایتونه راوړي، د علم د زیادت دپاره. اکتحلا وتكحل عربی کې دې معنی دا دی چې په سترګو کې رانجه ولګول. مسئله دلته دا ده چې آیا په رانجو لګولو سره روجه ماتیږي او کنه؟ په دې کې دوه مذهب دي. یو قول د امام مالک او د امام احمد دی، وایي چې رانجه لګولو سره روجه ماتیږي چې کله د رانجو د خون محسوس کی په مرۍ کې، د رانجو د خون چې کله محسوس کی کوم ځای کې مرۍ کې، نو روجه ماتیږي او که دغه نه نو بیا نه ماتیږي. هغوی دا وایي ځکه چې دا سترګ هم یو لار ده، په دې سره مرۍ ته وګوره کله نا کله څه شی ورسیږي. دلیل هغوی دا وایي ګوره، وایي ته چې رانجه ولګې او بیا کله نا کله یو سړی لاړی توکي یا خراش کې توکي، نو پای کې توروالی ورسره راځي که نه راځي؟ کله نا کله ورسره توروالی راشي، نو دا سترګم یو لار ده. دویم قول دا دی، او دا د امام ابو حنیفه او د امام شافعي قول دی، چې روجتي انسان د پاره رانجه لګول په دې کې هېڅ حرج نشتی او نه پې روجه ماتیږي. ولی و یو خو دا خبره ده چې رانجه عام استعمالیږي، عام خلک استعمالی، که چېرته د دې سره روجه ماتېدې نو بیا پیغمبر له پکار وه چې ښه واضحه بیان یې کړی وی چې رانجو لګولو سره اودس ماتېږي، او داسې څه حدیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی نقل، نه د صحابه کرامو نه.
عفوا روجه كچرته درنجوله قولو سره دوی داوي كچرته درنجوله قولو سره روجه ما ته دي نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم له پکارو چې خوازه بیان کړي وي چې درنجوله قولو سره روجه ما تي خودي سره روایتونه نشتی جما وی دا خبره کوي وی درنجنه خوراک ته نسخه کوي او نه د خوراک او نسخه کار ورکه نو څنګه په دې سره روجه ماتی درېم خبره وی دا کوي چې سترګه لار د خوراک او نسخه نه ده سترګه لار د خوراک او د نسخه نه ده نو که چیرته د دې زینه څه شی حلق ته ورسی نو د دې سره روجه نه ماتی اوس که څوک وایي چې ما خو خون په مرۍ کې محسوس کو نو ته ورته داسې مویلی شي لکه اوس ته په داسې تیلو باندې سر غوړ کې په داسې تیلو باندې چې بینې ډېر تیزي کله نا کله ګورې هغه سړی په دې مرۍ کې محسوسوي محسوسوي که نه محسوسوي محسوسوي نو ولې دا سر لاره ده چې په دې سره چې دی مرۍ ته څه لاړو نه ده لاره دقې شان جواب دلته دی بله هغوی دا خبره کوي کوم علما چې ووي دې رانجو لګولو سره روجه ماتېږي وی وګوره پوزې ته پوزم لار ده که نه نو په پوزه باندې چې څه شی لاړ شي دننه معدې ته رسي دې سره روجه ماتېږي دقې شان سترګه ده موږ وایو دا قیاس صحیح نه دی وجه دا ده چې د پوزې نه ډایرک لار تلې ده معدې ته د پوزې نه ډایرک لار تلې ده معدې ته او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه صحابي ته ووي وی چې کله پوزې ته اوبه اچي نو خیر راکاږه دننه الا ان تکون صائما مگر دا چې کله ته د روجې په حالت کې نو بیا ډېرې مه راکاږه ولې منع کوې دې نه خو له دې ته لاسه منع کوو که نه ځکه چې دې پوزې نه یو لار تلې ده او بله خبره ما بلو ذکر کړه چې نن سبا په هسپتالونو کې چې څوک ډوډۍ نشي خوړی بیماری ډېر نو په کوم طرف ته پیپ کوځئ معدې ته هم د پوزې په طرف ته کوځئ نو راجح قول دا ښکاري او ښه مضبوط قول چې رانجو لګولو سره روجه نه ماتېږي رانجو لګولو سره روجه نه ماتېږي او دا د محققینو علماو قول دی بلکې موږ دا خبره ذکر کړې وه په تېر شوي درس کې چې سترګه کې چې کومه قطره کېږي دې سره روجه نه ماتېږي غوږ کې چې کومه قطره کېږي دې سره روجه نه ماتېږي نو دغه شان رانجو استعمالولو سره هم روجه نه ماتېږي من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه متفق عليه وللحاكم من أفطر في رمضان ناسيا فلا قضاء عليه ولا كفارة وهو صحيح حديث أبو هريرة رضي الله عنه رواه پیغمبر صلى الله عليه وسلم من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه یو سړی د روجې نیولې ده او هیر شي تو ددنه هیر شو او سی وخوړو یا سی وسکړو فلیتم صومه نو خپله روجې دې پوره کړي فانما اطعمه الله وسقاه دله دا خوراک او څښاک چا ورکړی دی الله ولی ورکړی متفق علیه حدیث ده متفق علیه حدیث امام بخاری هم راوړی دی امام مسلم هم راوړی دی دویم حدیث راوړی دی ولی الحاکم و امام حاکم روایت راوړی من افطر فی رمضان ناسیا په رمضان کې چې په هیر سره د چا روجه ماته شوه فلا قضاء علیه ولا کفاره نو په ده باندې نه قضا شتي او نه کفاره شتي روجه صحیح ده وهو صحیح او دا حدیث صحیح دی دا حدیث صرف امام حاکم نه دی راوړی دا امام ابن خزیمه هم راوړی دی امام ابن حبان هم راوړی دی او اسناد د دې حدیث حسن دی اوس راځو د دې حدیث مسلې ده دا حدیث په اصل کې بنیادی خبره چې د کومې دپاره راوړی دی خو واضح دې دپاره راوړی دی که د چا نه هیر شي روجې نیولې ده او هیر شو تی او څه شی وخوړو یې وسکو نو روجې نه ماتېږي دا خو وزیه روایت فلیتم صومه دا خپل روجه دی سکی دا دی پورا کی مانه داری چی روجه سی دا زکی دی پورا کی کنه هر چی دا خوراک دی بس دا اللہ را طرف نده با تقدیر کلی کلی شیو یو خوراکی موکو سخاکی موکو
یو روایت کې خو واضح حدیث راځي امام ترمذی راوړی دی، من اکل او شرب ناسیا فلا یفطر، چا چې خوراک وکړو یا اسکا وکړو په هیر سره نو روجې نه ماتیږي. یو روایت کې اوسر حدیث راځي فانما هو رزق رزقه الله، دا یو رزق دی چې الله له طرف نه راغی او دته میلاو شو. یو روایت کې اوسر حدیث راځي امام دارقطنی راوړی دی فانما هو رزق ساقه الله الیه، دا یو رزق دی چې الله له طرف نه دته طرف ته راغی، رزق دی د الله له طرف نه دته خواته راغی. نو دا مسئله واضحه ده د دې حدیث نه چې په هیر سره روجه نه ماتیږي، نه پی قضا شتي او نه پی کفاره شتي، او دا د جمهور اهل علم قول دی، دا د جمهور اهل علم قول دی سوای د امام مالک نه چې هغه دا خبره کوي، وایي که چا په هیر سره خوراک وکړو یا اسخاک وکړو یا کوروالی وکړو هر هغه څه چې وکړو چې هغې سره روجه ماتیږي نو یې په ده باندې قضا ده، دا روجه ماته شوه. او دې کې شک نشي چې امام مالک رحمه الله دا قول دلته کمزوری دی او هغوی قیاس کوي، او دې ځای کې قیاساتو ته ضرورت نشتی. هغوی دا وایي چې روجه کې ځان د خوراک او څښاک نه بندول رکن دی، او د دې سړي نه رکن پاتې شو، نو چې رکن ته پاتې شو وایي روجه فاسده شو. دا خبره کمزوری ده چې کله صحیح نصوص راورسی، د الله خبره راورسی، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره راورسی، نو بیا عقلیات و جنگولو ته ضرورت بیا نشتی. خو دلته دا خبره یاده کوي بعض علما دا وایي چې کله ته یو کس ویني د رمضان په دوران کې او د روجې په حالت کې لګیا دی څه شی څکي یا څه خوري، نو دې به نه منع کوي. ولې به نه منع کوي؟ وی پیغمبر وی چې دا خو رزق دی چې الله دله ورکړی، نو یې ته دغه رزق نه منع کوي. جواب دا دی چې دا مسره کمزوری ده. صحیح خبره دا ده چې کله ته څوک ویني په خوراک او په څښاک باندې نو ته به یې منع کوي، ځکه چې په تا باندې دا لازم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې څه وایي؟ من راى منکم منکرا، په تاسو کې چې څوک غلط کار ویني نو څه دې وکړي؟ منع دې وکړي. صحیح ده چې هغه په دې ګناهګار نه دی، خو ته چې دا صحیح نه دا خو ناروایی نه کنه، ته چې صحیح نه دا خو ناروایی نه، نو هغه خو ګناهګار نه دی، خو ته به منع کېده دغه کار نه، ځکه چې په نسبت ستا دی خو ناروا کار کوي کنه، خو د هغه دپاره ناروا نه دی او یا هغه پرې نه ګناهګارېږي، ځکه چې هغه هلته معذور دی. یو مسله دا یاده کوي. د دې حدیث ګوره یو سبب هم ذکر شوی دی، بعضو روایتونو کې یو سبب راغلی دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو خانک راوړی شو او په هغې کې شوروا و او په هغې کې ډوډۍ ماته شوې وه، نو یو زنانه پکې خوراک وکړو چې هغې ته ام اسحاق ویلی کېږي، ثم تذکرت انها کانت صائمه، بیا هغې ته رایت شوله وایي زما خو روجه وه، نو ذو الیدین وتدوی وی الان وست داوی چې زما روجه وه، خوراک دې وکړو اوس وایي زما روجه وه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل نه نه، روجه دې پوره کړه، فانما هو رزق ساقه الله الیک، دا خو یو رزق الله تعالی درکو. او یو ناشنا روایت دی امام عبدالرزاق راوړی دی، عمرو بن دینار وی وأن إنسانا جاء إلى أبي هريرة، يوكس راغ أبو هريرة رضي الله عنه بس وتيوي سار مي روجي سار مي بدي سي حالات كي كوش روجي ميوا بس يير شو رانا يوسف شيء ميو خلو يا غوتي إذا خير ديس خبرنا بحير من الله سكن رانيس ويداغين بعد بيا ببل كس بس يورلهم ليو كس خاله ورلهم جرانا هير شو يالتمم خوراك ميموك أو سخاك ميموك دې دویم پیر شو. ابو هريره ورته لا بس الله اطعمك وسقاك وسلاه د خوراک کوم درکو سقاک کوم درکو، وی نبی په دریم پسې لاړم چې هلته رانه بیا ییر شو بیا مې خوراک وکړو. هغه ورته انت انسان لم تتعود الصيام، په اصل کې ته رجوع سره عادت نه یې چې درې پیرې ته نه ییری او ته خوراکونه کوې، خو تا چې ته روجې به نه یې نیولې. سړی نه چې ته ییر شي
بلکې په بعض باندې کلونه پې تیر شي او نه یېریږي ترې، او که چېرته یېریږي خو یو پیر سړی نه یېر شي، دوه پیرې یېر شي په میاشت کې. نو اوس په ورځ کې چې درې پیرې تا نه دا یېریږي چې زما روژه ده، خو معنی دا ده چې تا ناشنای د روژو سره اول پیر د روژې نیولې ده او اوس په مخه ده نه یېریږي. څوک چې د روژو سره عادت وي نو هغه ته دا مسله نه راپېښېږي ډېره. داسې د فائدې دپاره مې دا روایت ذکر کړو. دلته یو فائده او بله ذکر کړو، لکه دې حدیث نه خو دا ثابته شوه چې د په هیرې سره که چا نه داسې څه کار وشي چې هغې سره روژه ماتېږي نو روژه یې نه ماتېږي. اختلاف د علماو په منځ کې دلته په دې کې دی چې آیا په هیرې سره کوروالی وکړي په دې سره روژه ماتېږي که نه. نو بعض علماو دا ویلي دي، او دا د امام احمد رحم الله قول دی، وایي که یو سړی د ښځې سره کوروالی وکړي او بیا دا وایي چې زما نه یېرو نو یې روژه ماته ده اگر که دنه یېرو، ځکه چې وایي دا څنګه کېدای شي چې د نه یېرو د کوروالی وکړو. او بل وي هغه سړی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی، هغه حدیث به راشي انشاءالله سبا بل سبا کېدای شي، سبا انشاءالله درس کړي. هغه سړی چې وي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی چې یا رسول الله خپلې ښځې سره مې کوروالی وکړو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دا تپوس ونه کړو چې تا نه یېرو کو یاد ولې ته. دویم قول په دې مسله کې د امام ابو حنیفه او د امام شافعي دی او د امام مالک هم دا قول دی، او محققین علماو دې له ترجیح ورکړې ده چې کوروالی کول په هیر سره دقې شان دي لکه یو سړی نه چې یېر شي او خوراک او څښاک وکړي. نو څنګه چې هلته پرې څه نشتي نو دلته پرې هم څه نشتي. که څوک دا وایي چې دې حدیث کې خوراک څښاک تذکیره ده، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خوراک او څښاک تذکیره په دې کړې ده ځکه چې غالباً هم دقې کېږي، غالباً د سړي نه چې یېر شي نو خوراک او څښاک کوي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړو. نور د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې مطلب دا دی چې هر څه چې د نه وشو او د نه یېرو، که هغه هر کار وچې هغې سره روژه ماتېږي او تا نه یېرو نو روژه ورسره نه ماتېږي، هم دا تحقیقي قول دی والله اعلم. بیا علماو دلته بله مسله ذکر کړې ده، لکه یو سړی دی د هغه نه یېر شو څه وخوړو څه وڅکو روژه نه ماتېږي، نو دقې شان چې یو سړی اودی او څه ترې وشي نو ده م روژه نه ماتېږي. د پېښان بلکې د دین لوی معذور او عذر وسره دی چې بچا باندې زور زبردستی وشي، بچا باندې زور زبردستی وشي چې ته به دا شی لازم خوري، ته به لازم دا شی څکې، ته به لازم دا کار کوي، هغې سره روژه ماتېږي نو روژه یې نه ماتېږي ځکه چې دی معذوره دی. دغه شان هغه جاهل چې هغه ته د دې مسلې پته نه وي، او دا مسله ما ذکر کړې وه په دې آخرني درس کې. منګه مفترات ذکر کړو چې له کومو خبرو سره روژه ماتېږي، بیا ما درې شرطونه ذکر کړي وو. روژه پیاله ماتېږي چې سړی صحیح پوهه وي، اراده وي او یاد وي ورته، چې پوهه وي اراده وي او یاد وي ورته هله پرې روژه ماتېږي. حدیث ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم من ذرعه القی فلا قضاء علیه، پچا باندې چې الټی زور راولي او دې الټی وکړي نو په ده باندې قضا نشتي، ومن استقاء فعليه القضاء، او څوک چې قصدن عمدن الټی وکړي په زور یې کوي چې وشي نو په ده باندې بیا قضا ده. رواه الخمسة ده پنځو راوړی دی، سنن والم راوړی، امام احمد هم راوړی، واعله احمد، او امام احمد سو علتونه ذکر کړي دي چې دا پکې یعنی کمزورتیا دا یا کمزوریانې دي. وقواه الدارقطني، او امام الدارقطني دا روایت مضبوط کړی دی. او صحیح خبر هم دا ده، صحیح خبر هم دا ده چې دا روایت صحیح دی، ډېر علماو دا حدیث صحیح کړی دی. او په معاصرینو کې شیخ الباني رحمه الله په خپل کتاب ارواء الغلیل کې دا روایت صحیح کړی دی، او شیخ ابن باز رحمه الله په مجموع الفتاوی کې هم دا روایت صحیح کړی دی.
دي حدیث کی داری چی من ذرعه القی ای سبقه و غلبه، یعنی پچا باندی چی الٹی زور وری شوی داغه اراده نو دا الٹی کولو، خو الٹی پی زور وری شوی و رووتی دا خلینا نو پا دا باندی سا نشتی. القی قی ستوی پاسل کی دا میده چی کم خوراک و سخاک رووری بحرتا دیتا الٹی ویلے کی قی وطوی کاغا دیری و کاغا لگی، خو سب دوم رده چی کل لگی نو بیاو تا پاربای که قل سویلے کی، چی کل لگی بیاو تا قل سویلے کی او چی دیر شی بیاو تا قی ویلے کی. نو دی حدیث که مسلم دادا واضح مسلم دا حدیث وضاحت تاری زورتم نشتی چی آغا روجتی انسان چی الٹی پی زورو کی او الٹی تی اکڑیشی نو پا دبان دی سنشتی او روجه سدا روجه سیده، او آغا انسان چی آغا قصدن عمدن دا کار که یعنی غواری چی الٹی اکی آغا سی اکڑو چی دا غی سر الٹی کی دیشی لکه پا مری کی گوتا والا او الٹی اکڑی نو دا روجه باطل شوا روجه مات شوا او دا دی ورزی پا بدلکی با دی بل ورز روجه نیسی. دا عام و اهل علم و قول دے. بیا بعض علماء پا کی دالا خبر کردی دا جدا وی پا آغا الٹو سر رو جمع تیگی چی خلی پی ڈکا شیوی او کدا غین لگی نو بیا پی رو جمع تیگی، خو صحیح خبر دا دا چی پا حدیث کی دا لگا و دیر فرق نشتی، صحیح خبر دا دا چی پا حدیث کی دا لگا و دا دیر فرق نشتی، نو دا فرق را وسته دا کمزور دے. خواه کسوک دا سوالو کی چی پا دی کسا حکمت تی، یو انسان دی الٹی اکلی روجه ماتشو ولی روجه ماتشو، نو منگوی چی دلتا مقشن خبر دا لکسن چی حجامه کیوا کلی چی انسان الٹی اکی کنی دی سر انسان انتہائی کمزوری کی، او دا خوازی خبر دا سوک چی کلی بیماری شی او پا دی بیماری که الٹی دیری کی نو خلی کوئی دا الٹو کولو دلا سر دیر کمزوری شوی دی وی دیکھ چی اگر سچی میده کی دی اگر دا طول رو ویستو، نو چی کل دی کمزوری شو نو شریعت وی روجه مات شو نو اس دی کمزورتیا دی ختمورو دی پارا کس خوری اس سکینو خیر دی خوری سکی دی زکی چی روجه اسم مات شوی دا او دی پا زیدی بلا روجه نیسی. دی کم کسی پا خپل دا کارو کو نو خود دی پا دی روجه ما تشو زکی چی دا پا خپل دا کار کرده، هرچی آغا دی چی پا چا باندی اکڑی شو نو دی دیسی دی لکه چا باندی چی زور زبردستی شوی نو زکی شریطوی روجه روجه برابر دا. دلتا یو بلا فائده برا تذکر کو، دلتا بلا فائده برا تذکر کو، هر آغا شی چی پا روجه تی باندی زور ور شی او داغا خلی تا ننوزی بغیر داغا دی ارادی نا دی سر روجه نما تیگی. یو سڑی دا مسئلہ تا دا کم جن رویستا دام دا دی حدیث نمی رویستا، زکی چی پا دی سڑی بانی الٹی زوروری شویوش نو روجه ما تا نشوا. دقشان چی پا چا باندی سشی زوروری شی او خلی تا ورننوزی او میدی تا الاری شی ناغی سر روجه نما تیگی. لکو سیو سڑی دی خلی کولاو او مچ خلی تا ننوات دی سر روجه ما تی نما تی. یا مثال که پلار روانو دوڑی الوزی غبار ده او اغی مری تورنه نواتو، یا لگیو پزانی او باڑاولی لامبلی سری انزو او یعنی اراده نو ده ده خبری غیر ارادی ده ده پوزی تا او بورنه نواتی یا خلی تا او بورنه نواتی نو ایس خبر نه پا دی کسا نشتی او پا دی سر رو جنماتی گی. والله اعلم. خرج عام الفتح إلى مكة في رمضان فصام حتى بلغ كراع الغميم، فصام الناس ثم دعا بقدح من ماء بقدح من ماء فرفعهم حتى نظر الناس إليه ثم شرب، فقيل له بعد ذلك إن بعض الناس قد صام، قال أولئك العصاة أولئك العصاة أولئك العصاة، وفي لفظ فقيل له إن الناس قد شق عليهم الصيام وإنما ينظرون فيما فعلت، فدعا بقدح من ماء بعد العصر
فشرب، رواه مسلم. ومحكي وعن حمزة ابن عمرو الأسلمي رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، أجد بي قوة على الصيام في السفر، فهل علي جناح؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي رخصة من الله، فمن أخذ بها فحسن، ومن أحب أن يصوم فلا جناح عليه. رواه مسلم، وأصله في المتفق عليه من حديث عائشة رضي الله عنها أن حمزة ابن عمرو رضي الله عنه، عمرو ستوي حمزة حمزة خدي عمرون دي ده حمزة ابن عمرو عمرين دي عمرون ستوي وعن حمزة بس هيجو بورا شو زه حدیث جابر رضی الله عنه وزدی دری روایتونو کې مسله دا بیانیږي چې د سفر په دوران کې بروجه نیسی او کنه او آیا روجه کول غوره دي کنه روجه نه نیول غوره دي دا مسله په دې کې بیان شوې ده. اولنی روایت د جابر بن عبدالله راوړی دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم خرج عام الفتح الى مکه فی رمضان وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم د فتح مکی پا کال باندی اوتو د رمضان پا میاش کی او د اتم کالو د ہجری د رمضان پا میاش کی اوتو مکی تا فصامن روجی ونیوی گورا پا سفر کی روجی ونیوی حتی بلغ کراع الغمیم تردی چی علاقی تا ورسیدو چی علاقی تا کراع الغمیم ویلکی گی دا غمیم دا یو خور دا یو وادی دا دا مکی او دا مدینی پا منز کی او کراع چی دینو دا یو تک تور غر دا پا دا قضی کی چی اگر دا دی وادی سر لگی دلی دی خدا فائده دا که چی بازو حدیثونو کی رازی چی عصفان علاقی تا ورسیدو بازو کی رازی چی قدید تا ورسیدو نو دا سنگ واقعی یو دا زین جدا جدا ذکر کی گی نو بعض علماوی دا جواب کرده چی دا طول علاقی یو بلت نیجدی دی نو بعض صحابه کرامو یو علاقه ذکر کرده و یر آغا علاقی تا ورسیدو آغا بل بل علاقه ذکر کرده آغا بل دریم علاقه ذکر چی دا طول علاقی یو بلت سدی یو بلت نیجدی دی نو پدی که اشتکراو نیشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کرده کراع الغمیم تا ورسیدو فصام الناس و خلکم رو جوانیو ثم دعا بقدح من ماء فرفعه حتى نظر الناس إليه نبي يولوخي قدح لوخي توي يولوخي روغوختو جبايكي وبوي أو غيدي سيوچتكو ألوخي أو دي خلقو وتكتو ثم شريبا نوبي واسكلي أروجي سكرا أغير ما تكرا بياو تدوي لشوچ يا رسول الله إن بعض الناس قد سام دو بازو خلق وسم روجي دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم أولئك العصاة أولئك العصاة دانا فرمان دي دانا فرمان دي بيدي وفي لفظ بيو لفظ كو سردي سرازي چي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تقول لشو إن الناس قد شق عليهم الصيام يا رسول الله تاسو روجيني وري دا خلقم روجيني وري خو خلقو باندي دا روجي سدا گران شوا كي سپر دي سپر دے گرمی دے روجہ گرانشوا وَإِنَّمَا يَنْظُرُونَ فِي مَا فَعَلْتِ او یا رسول اللہ خلق تاسو تا گوری تاسو روجہ نی ولید خلقو منی ولید فدعا بقدح من ما بعد العصر نو دما زگر دمان زنباد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو بوی و لوخی رو گوختو فشریبا و غوبی وسکلی دا حدیث امام مسلم را وڑی دی دویم روایت کی دائی دام امام مسلم را وڑی دا حمزہ ابن عمر الاسلامی رضی اللہ عنہ اغي ورزل اغي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی اجد بی قوة على الصیام فی السفر یا رسول اللہ زب پزن بانی خطا قد اینم چی پا سفر کی روجی نویش ما فحل علی جناح نو پا ما بانی سا گناش تی چی روجی نیسم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی ہی رخصت من اللہ دا روجی پا سفر کی ننیو دا اللہ رترب نیو رخصت تی فمن اخذ بها فعسنن کچا پا دی رخصت عملو کجو دیر خدا ومن احب ان یسوم فلا جناح علی او کسو رو جنی و گواری نو سا گناہ پی نشتی دا حدیث امام مسلم راوڑا ہے اوی چی اصل دا دی حدیث پا سی بخاری سی مسلم کی دے حدیث دا عیش رضی اللہ عنہ
دی حدیث کې ډېری مسلې دي، خو موږ به مختصر یو څو مسلې ذکر کو، ځکه چې ټیم د ماسخوتن بانک ته لږ دی. یو څو مسلې به مختصر ذکر کو. اولنی مسله هغه دا ده، د دې نه دا واضح شوه د دې حدیثونو نه چې مسافر سره اختیار شتي که روجه نیسي او که نه نیسي. یو روایت کې واضح دقې شان راغلي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې حمزه ته ویلي صحابي ته د تپوسي چې وکړو چې یا رسول الله زه په سفر کې یم او روجه نیسم که نه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ان شئت فصم و ان شئت فافطر، که دې خوښې روجه نیسه او که دې خوښې مه نیسه، اختیار دی تاته. نو اول خو دا مسله ثابته شوه، مسافر که روجه نیوه غواړي ودې نیسي، که نه نیسي نه دې نیسي، وروسته دې بیا قضا راوړي. او دا خبره خو الله په قرآن کې هم کړې ده، ومن کان مریضا او على سفر فعده من ایام اخر. بعض علما ګوره له دا ویلي دي په سفر کې روجه له سره نه قبلېږي، اگر که دا وی قول کمزوره یې. نیو خو دا مسله دې نه واضح شو. اوس راځو دویمې مسلې ته، اهمه مسله چې غوره کومه یوه ده. صحیح ده، په دې خو موږ پوه شو چې د سفر په دوران کې روژه نیوه نه نیوه دواړه څه دي؟ جایز دي. خو زه کوم یو کار وکړم، زه روژه ونیسم او که زه روژه نه نیسم؟ دې مسله کې به حالاتو ته کته غواړي. دا ګوره، یاده کوي چې کله نه کله روژه نیوه حرام هم شي په سفر کې، کله حرامي چې مشقت پکې دومره زیاتې چې بدن له تکلیف ورکوي او نقصان ورکوي، نو بیا روژه نیوه حرام دي او کله مکروه شي. خو د دین علاوه لکه دغه موږ پوه شو، اوس دا بله مسله باندې پوه شو چې بدن ته دې نقصان میلاویږي او تکلیف، نو بیا خو به روژه نه نیسي. اوس بدن ته پکې تکلیف نه میلاویږي، نو روژه نیوه غوره دي او که نه نیوه غوره دي؟ د جمهور اهل علم قول دا دی، وی روژه نیوه غوره دي. ولې؟ وی ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي چې هغه په سفر کې روژه نیولی دي. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث دی د ابوالدرداء رضی الله عنه، وی موږ یو پیر ووتو په سفر باندې د رمضان میاشت وه، فی حر شدید او سخته ګرمي وه، تر دې چې موږ د خپل لاسونه دا موږ په سر باندې یخودي وو د ډېرې ګرمۍ د لاسه. وما فینا صائم الا رسول الله صلی الله علیه وسلم، او په موږ کې صرف او صرف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم روژه وه. نو هغوی وګوره، دا وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده، هغه به په سفر کې روژه نیوي. بله، وی روژه نیوه په دې غوره دي چې وروسته قضا راوړه بیا ګرانی، وروسته قضا راوړه هغه بیا ګرانی چې سړی ځان له روژه نیسي. نو اوس موقع ده روژه ونیسه. او بعضو خلکو دا خبره کړې ده، وی نه جی روژه ماتول غوره دي. ولې؟ وی ځکه چې دا یو رخصت ته الله ورکړې ده، او حدیث کې راځي چې الله دا خوښي چې زه چې کوم رخصت ورکم چې خلک پسې وکړي عمل پرې وکړي. دریم قول دا دی، او دا ښکلی قول دی، او دا د عمر بن عبدالعزیز او امام مجاهد امام قتاده ابن المنذر دی ټول نقل دی، هغه دا دی چې غوره پکې هغه یو دی کوم چې ده ته اسانی، غوره کار هغه یو دی کوم چې دی مسافر ته اسان. او دا ښکلی خبره ده، د مسافر ته مسافر حال ته دا خبره راځي ده. که چېرته ته دا وې چې یار زه وروسته روژې بیا نیشم نیوی او بیا راته ګران یې او اوس راته ښه سهولیت دی او ښه اسانتیا ده، بس روژه ونیسه. که وی چې نه نیسم او سفر دی او ستړی کېږم او تنګېږم او وږی کېږم او تږی کېږم، بس مه یې نیسه. او دا قول راجح دی، والله اعلم. دلته دا فایده ده کې زمونږ د عوام اکثر دا تپوس کوي، وی چې یو سړی داسې کار کوي چې په مخه دی په سفر باندې، نو آیا دا رخصت د ده دپاره په مخه دی؟ او دا رخصت د ده دپاره په مخه دی. بله خبره ورسره دا یاده کوي چې څوک د سفر په دوران کې روژه نه نیسي، نو هغه ته به په بد نظر نه ګوري، ځکه چې هغه له دا رخصت چا ورکړی؟ دور الله ورکړی. دا رخصت ولې شریعت ورکړی دی؟
او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله یو سړی ولیدو په سفر کې روجه نیولې او بیا به وششه پروت خلکو به صادرې نیولې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سفر کې روجه نیو سدي سدوم رلوې نیکی خونه ده. ليس من البر الصيام في السفر، په سفر کې روجه نیول سدوم رلوې نیکی خونه لري چې ته په ځان باندې دوم سخت تیر کړه. نو بس خلک اغه خلکو ته په سپک نظر ګوري یا بدو ته ګوري چې کم خلک په سفر کې روجه نه نیسي، لکه ته ته ولې په بد نظر ګوري چ الله یو سړی له اجازه ورکی دا الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو سړی له اجازه ورکی، نو ما او تاسو ربیا دا اختیار نشتی چې موږ په دې مسله کې ګوتی وو پوښی په دې مسله باندې کنه. ها دلته فائدې لپاره به یو مسله ذکر کو. هغه دا یو سړی دی مسافر دی او د ورځې خپل ملک ته یا علاقی تر ورسیدو روجی کې لټیم پاتې دی او د روجی نه و مسافر روجی نه ونیولې او د ورځې په دې دوران کې د خپل کور تر ورسیدو، نو په دې باندې خو روجی شتي لازم به دی ورځې په بدل کې روجی نیسي. خو دا باقي چې څومره ټیم دی په دې کې د خوراک او څښاک کولی شي او کنه لکه چې خپل ځی ته راغی، نو بعض علماو دا ویلي دي چې دی به احترام کوي د دې زمانې او د دې وخت، نو څه به نه خوري او نه به څسکي. او بعض علما دا وی د امام مالک او د امام شافعي قول دی وینا چې شریعت ولې اجازه تور کړې ده او دوی اوس واپس راغی روجه نه دی نیولې، نو د باقي ورځ به روجه نیو خوراک او څښاک بندول داسې بی دلیله کار دی. او صحیح خبره هم دا ده، صحیح خبره او مضبوطه هم دا ښکاري، والله اعلم. شیخ ابن عثیمین هم دې له ترجیح ورکړې ده چې یو سړی مسافر دی او روجه نه دی نیولې او خپل ځی ته راورسېدو او په ورځ کې څه ټیم پاتې دی نور ډوبېدو پورې، نو د هغه وخته پورې دی خوراک او څښاک کولی شي. په دې باندې به اکتفا وکړو او باقي چې کومې مسلې دي هغه به انشاءالله سبا بیانو. سبا به انشاءالله د 15 نمبر حدیث نه شروع کوو د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالی دې من طولة علم نافع نسبك. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.